چین چارواکو په جنوبی چین کې د لانجمنو مصنوعي ټاپوګانو سره نږدې د متحده ایالاتو د یوې بیړۍ تیریدل غندلي او ادعا کوي چې دغه سمندري ګزمایي غیر قانوني ده. افغانستان د ژغورنې هڅې وروسته له هغه دوام لري چې د 2.5 په کچه یوې سختې زلزلې د دوشنبې په ورځ دغه هیواد او ګاونډي هیواد پاکستان یې ولرزوه او له امله یې له 360 نه زیات کسان وژل شوي دي. سوریه د راپورونو له مخې د اسلامي دولت د ډلې توندلارو د پالامیر په لرغوني ښار کې لستنو سره د تړلو او د چاودیدونکو موادو په واسطه درې بندیان وژلي دي. عراق د جرمني د دفاع وزیر وایي چې د پېشمرګه جنګیالیو ته د سمې روزنې او تجهیزاتو برابرول به د اسلامي دولت د ډلې په ماتولو کې مرسته وکړي. او اندونیزیا دغه هیواد د غبار او د ځنګلونو له اورونو سره مبارزه کوي چې د سویل ختیځ آسیا په زیاتو برخو کې د هوا د ککړولو سبب شوې ده.